داغینه به دې ورو سوال کړی دی هغه دا چې کافر جمعت ته ننوتی شي او کنه. الجواب که شریع غرضی یا مباح غرضی څه مقصد وي هغه مباح یا شریع، نو بیا د کافر جمعت ته تله او ننوته جایز دی، لکه د نصیحت اورېدو دپاره یا د اوبو څکو دپاره یا د نور سړي څه کار دپاره چې هغه شریع مقصدی او یا مباحي. ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم پسې به دا وفدونه د کافرانو راتلو، رسول صلی الله علیه وسلم به کوم ځای کې ملاقات کو؟ په مسجد نبوي کې به ورسره ملاقاتونه کول. دغه شان ثمامه چې کله راوستی شو، کله چې کافرونو رسول صلی الله علیه وسلم په کوم ځای کې وتړو؟ په جومات کې تړله، په باغ کې کافرو. نو رسول صلی الله علیه وسلم به دا وفدونه راتلو، رسول صلی الله علیه وسلم به دغه جومات ته پرېښودو د دې لپاره چې دا مونځ ویني، دا نصیحتونه واوري، نو بیا جایز. او نن سبا یو بله طریقه راوتلې، هغه دا چې د انګریزان او د غیر مسلمه د مسلمانانو د ملکونو ته ځي او د جوماتونو زیارتونه کوي او پټوان اخلي او د هغوی سره جنکۍ وي او یو شی بل شی، دا حرام دي. داسې قسمه حالاتو کې دوی جومات ته نشي ننوتی. ما په اولو کې وایو چې شرعي غرضي او یا مباح غرضي، نو تسونه ویسته او د هغې دپاره جنکۍ دننه راتله او هغه په بوټانو کې ګرځي را ګرځي په جومات کې، دا د الله سبحانه وتعالی د کور بېعزتي ده. داسې ټیم کې نشي ننوتی، والله اعلم. یو روز سوال کړی دی چې کله سړی چاردام کوي، مخ اینځي لاس اینځي، نو دغې نه د اوبه چې کله د مخ ته اوبه راواچي یا لاس ته، نو د اوبو د څاڅکي په کپړو لګي یا د بدن په بله حصه لګي، نو د دې څه حکم دی؟ جواب دی چې دا پاک دی. د څاڅکي چې کوم لګي د اوبو د قطرې د پاکي دی. اولنی وجه خو دی چې دا به لازم دي شکي، یعنی څوک دې سه اودو شوکي چې دې به د اندامونه ټول اینځي او د دغه اندام نه علاوه به بل ځای باندې به څاڅکي هم د اوبو نه لګي، داسې کېدی شي چېرته؟ نشي کېدی. بل دلیل به موږ ذکر کړی و که تاسو ته یاد، طهارت مسلم مشکات په درس کې بیانولی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې څه چل وکړو؟ الله چې وڅنډل دیس، الله چې وڅنډل خو دغه اوبه د بدن په نورو حصو لګي کنه، په کپړو به لګي، نه د اوبه پاکي دي، والله اعلم. دا یو سوال کړی دی چې په هغه جوراب باندې مسح کول څنګه دي چې هغه شلیدلي؟ جواب اول خدای مسله موږ تفصیلا بیان کړی دی، الله په توفیق سره چې په جوراب باندې مسح کول جایز دي. د رسول صلی الله علیه وسلم د حدیثو په رڼا کې او د صحابه کرامو د عمل په رڼا کې، او په هغه باندې موږ دلایل ذکر کړي، او دغه شان امام ابو حنیفه رحمه الله د قول په رڼا کې هم، ځکه چې بعض داسې خلک شته چې هغوی د رسول صلی په خبره نه مطمئن کیږي، نو بیا د چا خبره باندې مطمئن شي؟ د امام صاحب په خبره باندې مطمئن کیږي. ابس بس بیا صحیح ده، په چې امام صاحب ویلي بیا خو صحیح ده نه، لکه پیغمبر ویلي ده. زمون به تحقیق وکړو، تپوس به وکړو، پیغمبر خبره کوي مونږ تپوس وکړو چې آیا دا زمون په مذهب کې شته او کنه، زمون په کتابونو کې دا مسله راغلي او کنه. نه نه، امام صاحب باب بیا صحیح ده وي. ما یو ورځ د مولا سره بحث کو او ما ته وایي چې دا څنګه دا دیسې، ما ګوره د رسول صاحب نوم ثابت دي او هغه هم په جورابو مسح کړي ده، صحابه کرامو ثابت نه مطمئن کېږو. بیا ورته ما دا وایي، ما دا خو د امام صاحب نوم ثابت دي په جورابو مسح کړي، امام صاحب خو دې نه منه کړي، ما په اوله کې منه کړي وو. بیا د مرګ نه اته ورځې مخکې هغه هم په جورابو باندې مسح کړي. هغه روایت امام ترمذی راوړی، سندن مې ورته وښو. نو بیا ماته څه وایي؟ والله لازم ده دغه خبره. وایي زما پلار مولا و مړو، پلار یې مړلی. وایي زما پلار به هم دا خبره کوله چې په دې جوراب باندې په مسح کول د دې گنجایش دي، خو دا گنجایش چې په کله راوویستو چې کله هغه قول یې ولیدو د امام صاحب مخکې گنجایش نه راوتو، ځکه چې دلته د رسول صاحب خبره ذکر کړه صحابه کرامو، بیا گنجایش نه راوتو. نو امام صاحب رحمه الله د مرګ نه یو ورځې مخکې په خپله په جوراو باندې مسح کړې ده، په جوراو باندې مسح کول جایز دي. بله ده چې ګوره هسې که موږ لږ سوچ وکړو، وایي په موضوع مسح شتي په جورابو نه شتي، ښه نو په موضوع ولې مسح ده؟ ویستلې ګران دي، نو دا جوراب د موضوع ویسته خو د جورابو نه اسان دي،
هغه ته خونه سوې وګوري چین وته لګیدې چین چې کته کوي بس د جوراب ویسته ګران دي خا دوی موجه څه ده چې په موضوع باندې مسه کې ویده د شریعت طرف نه وسانتیا ده نو په دې غریب دی ولې ګرانه کړې دلم دغه سانتیا ورګه کنه چې په موضوع کې سانتیا شتي په جوراب کې نشته درې جوراب ما په خپل سترګو سپینګری لیدلو په پاکستان کې او داس مې کو چارده او دغه سپینګری درې جوراب وو استخپی وینځري درې جوړي جوراب چولې او سم یې اخپی وینځي رپیدو سر نو ما کو زه دې ته وینځم دوی څنګه مزه کوي نشتی نشریت د سانتیا ټول لور کړی ده موضوع لپاره سانتیا نو جوراب ور لپاره مده امام ابن المنذر رحمه الله بخپل کتاب الاوسط کې دنیا صحابه کرام ذکر کړی دي چې هغه نه د نقل لې چې جوراب ور مسح جایز درک علي بن ابي طالب عمار بن ياسر ابو مسعود انس بن مالك عبد الله بن عمر براء بن عازب بلال بن رباح ابو امامه سهل بن سعد او نور صحابه الكرام رضوان الله عليهم اجمعين اوس راځي دې مسلې له چې جوراب سورېینه په دې مسکیږي وکړه ګوره کوم علماء چې اجازه ورکړي چې جوراب باندې مسح جایز نه هغه مې اوس شرطونه بګي خو دي بس شروط قرآن و حدیث پرانا کی بعض شروط اغوی خپل رائے دے اجتہاد دے و کوشش دے نو دا شرط خو صحیح دے چے دا جوراب بمانے مسئلہ کے چی تا دا چاردام نبات پخپو کری دویم شرط دے چی دا جوراب بخپل صحیح پاکی نو دریم شرط دے چی دا پا دی مدت کی دن نئی دا مقیم دا پارا سلیرش گنٹی او دا مسافر دا پارا دری ورزی دریش پی او سلورم شرط دے چې یو هغه بیا ودسی ده یو هغه او د سماتې دي چې دغه درسه په انسان باندې چردم لازم کی او یو هغه او د سماتې دي چې دغه درسه په انسان باندې غسل لازم کی نه کبته غسل لازم شوی نو بیا مسح نه کی مسح علی کی چې بته باندې سه لازمی دا اوڑو کے طہارت تا بانی لازم اوڑو کے طہارت چارہ دانتا ہوئی غٹ طہارت نا پا غٹ طہارت کے مسحنے کی دا شرطو نا دا حدیثوں میں پرانا کی دی خب باز پاکی بے دا شرط لگئی چی دا با پیڑی دیتا با اوبدن ننزی پا دیکی با دمر دمر میل اوگرزی دا با دخپین اوزین پا دا با شفاف نی دا شیخ ابن عثیمین رحم اللہ نا دقت پوش ناغوی چی صحیح خبر دا دا چی پا دی شرطونو بانے سے دلیل نیشتی دا حدیثنا او برادا چی خلق خطوریو شنی سمالداری سے غریبان آنتی وہ غریب سڑے دے جو رای پا پوکڑی واغی کی سرے دے ندے تاوی تاو باسا اغبل چی کم آغا برابر دے تاوی تاوی مسحو کا نسنگ تا پا دی عجز بانے پا دی غریب بانے دا جو را بلرے کے او تا سر دلیل مضبوط نیشتی نکدی سے معمولی سوری پا کی شوی نو آغا سحر جن اس دسی چی اس لبند نیم اخباب کی خکیری نا آغا مگ نوائیو خوز دسی چی لکھا کچھر تمام مولی زین بکی سوری شوی او سڑے پہ مسحہ کئی نو مسحہ انشاءاللہ جائزی واللہ اعلم